السلام علیکم خوګو دوستانو خراغ لاست امید لرم چې ټول وروغ جوړی خوګو دوستانو کچیر ته تاسو غواړی چې خپل په کیبورډ باندې بیک گراوند کې عکس ولګوي عکس څنګه چې تاسو ګورئ خوګو دوستانو زما کیبورډ دی او دلته کچیر ته زه غواړم چې په بیک گراوند کې عکس ولګوم نو دا به څنګه لګول کیږي خوګو دوستانو په کم کیبورډ باندې تاسو دا عکس لګولی شئ هغه د کیک کیبورډ به م زه تاسو ته ښیم همدغسې خوګو دوستانو دغه کیبورډ به تاسو د کوم دینه را ډاونلوډوئ د ډاونلوډ طریقه یې هم درته ښیم خوګو دوستانو د کیبورډ په بیک گراوند کې د تصویر لګولو مکمله طریقه په همدې ویډیو کې موږ تاسو سره شریکوو خو مخکې له دې نه خوګو دوستانو چې لاړ شو مکمله ویډیو وګورو مکمله طریقه تاسو زده کړئ که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل ته نوې یاستئ مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او عمدغه ویډیو خوګو دوستانو تاسو زمونږه د فیسبوک په پیج باندې ګوري نو مهرباني وکړئ خوګو دوستانو پیج ځان سره فالو کړئ عمدغه سی خوګو دوستانو کله دی ویډیو نم سناس زده کړ سناس معلومات هم تینه تر لاسه کړ ویډیو به د خپل ملګرو سره ضرور شریکوي خوګو دوستانو نو نو تاسو وخت نه نیسم خوګو دوستانو ورزو د مکمل ویډیو په طرف باندې وګورئ خوګو دوستانو تاسو بلار شیخ خپل د موبایل ګوګل فولډر ور اخلاص کړئ کله چې تاسو سره ګوګل فولډر را خلاص شو بیا راشي پلی سټور ته پلی سټور هم چې کله را خلاص کړئ خوګو دوستانو را بشي دغه سرچ برخه ته په سرچ کې به خوګو دوستانو تاسو ورته ولیکئ جی فاصله بی او ای آر ڈی جی بورډ دا به تاسو ولیکئ خوګو دوستانو دغه لیکلم چې کله وکړ خوګو دوستانو له دې وروسته به تاسو راشي او دغلته به د سرچ تڼۍ یا د سرچ بټن باندې به داسې کلیک واخلئ له دې نه وروسته وګورو خوګو دوستانو جی بورډ ګوګل کیبورډ دا یو به ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ زما سره خوګو دوستانو دغه کیبورډ له مخکې نه را ډاونلوډ دی تاسو به دغلته انسټال لیکلی وي همدې شنې بټنې باندې به کلیک واخلئ تاسو سره به هغه انسټال شي او ډاونلوډ به شي چې کله خوګو دوستانو تاسو سره انسټال شو را ډاونلوډ شو بیا خوګو دوستانو دغلته ستاسو اپلیکیشنو کې داسې راځي لکه زموږ سره وګورئ خوګو دوستانو دلته په دې اپلیکیشنو کې راغلی نو زه به دی جی بورډ باندې داسې کلیک واخلم دا به تاسو سره را خلاص شي دلته وګورئ خوګو دوستانو تاسو به راشي دریم نمبر آپشن ته تیمز ته په تیم باندې به داسې کلیک واخلئ او دغلته وګورئ خوګو دوستانو دا د جمع نښې چې ورکړې ده په دې جمع نښې باندې به داسې کلیک واخلئ د کلیک نه وروسته وګورئ خوګو دوستانو مستقیماً ستاسو ګلری دلته راځي چې کله خوګو دوستانو ستاسو ګلری ستاسو مخ ته راغله ګلری نه به تاسو یو تصویر انتخاب کړئ لکه خوګو دوستانو زه غواړم چې دغه یو تصویر داسې سلیکټ کړم تصویر باندې به دغسې یو کلیک واخلئ چې کله خوګو دوستانو دا تصویر تاسو سره راغی دلته نو اوس به تاسو خوګو دوستانو دا تصویر دغسې اډجسټ کړئ داسې به لږ زوم آوټ کړئ فیډ بیک یې دغسې خوګو دوستانو له دې نه وروسته به خوګو دوستانو تاسو په نیکسټ باندې داسې کلیک واخلئ د نیکسټ نه وروسته وګورئ خوګو دوستانو د دې نه تاسو کولی شئ چې د دې برایټنس یا روښنایي ورته زیاته او کمه کړئ دغسې ډارک یې غواړئ خوګو دوستانو که داسې لایټ یې غواړئ دا نو خوګو دوستانو اوس تاسو خوښه ده چې څومره اندازه کې غواړئ زه غواړم چې 50% وي له دې نه وروسته به خوګو دوستانو دغسې ډن کړئ د ډن نه وروسته خوګو دوستانو داسې به اپلای کړئ اپلای نه وروسته وګورئ خوګو دوستانو اوس زه راځم کیبورډ را خلاصوم لکه زه راځم دلته میسیج ته او میسیج کې نوی میسیج اخلم او دلته کې کلیک کوم وګورئ خوګو دوستانو کیبورډ کې بیک گراوند کې او ماغه تصویر زموږ سره راغی دا ګوري خوګو دوستانو په دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ چې خپل د کیبورډ په بیک گراوند کې تصویر ولګوي امید لرم خوګو دوستانو چې له دې ویډیو نه بم سز دکړی وی ویډیو بم فخښ وی نو ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ خو وخت الله پامان.